الحمد لوليه والصلاة على نبيه. وعززو د خارجي مملکتونو څخه ډیر ورونه پوښتنه کوي چې آیا مسلمان ته جایز ده چې هغه د عیسایانو په اختر یعنی کریسمس کې شرکت وکړي یا مبارکي ورکړي یا د هغوی تحفې قبول کړي؟ د دې حکم څه دی؟ الجواب وبالله التوفیق. محترمه، اول باید کریسمس وپیژنو چې کریسمس څه شی ته وایي. دې کې دوې جملې دي، اوله کریسټ، دویمه میس. کریسټ دا مسیح ته وایي، د دوی د دې څخه مراد مسیح یعنی عیسی علیه السلام دی. او دویمه جمله میس دا و بیلوالی یا اجتماع یو ځایوالی ته وایي. د دې څخه د دوی موخه او مراد دا دی چې د حضرت مسیح یعنی حضرت عیسی علیه السلام د پاره را بیل شي، مسیحي اجتماع جوړ کړي او د هغه د پیدایش د ورځ ولمانځي. دا د دې کریسمس معنا ده. او دغه کریسمس نه په اسلام کې شته او نه د دوی په بایبل کې شته، او د مسلمان لپاره هیڅ جواز د دې نشته چې هغه د دوی په دې اختر کریسمس کې شرکت ورسره وکړي، ځکه چې عیسایان هغه د تثلیث عقیده لري. دوی وایي چې عیسی علیه السلام د الله تبارک وتعالی نعوذ بالله زوی دی، نو چې دوی د هغه د پیدایش ورځ لمانځي او ته شرکت ورسره وکړې، مبارکي ورکوې او په خبر هم یې، نو ته په دې باندې کفر ته وځې. او که په خبر نه یې نو ولې ځان نه خبره؟ دا حرام کار دی چې ته شرکت ورسره کوې او یا مبارکي ورسره ورکوې. دا د دوی سره د دوی پر دې ناروا باندې، پر شراب خورۍ باندې، پر زناو باندې، پر نورو غلطو کارونو باندې ستا تعاون دی. د دوی دغه ترویج دی چې ته ورکوې او شرکت ورسره ورکوې. دا ټول ناجایز اعمال دي، مسلمان ته دا جایز نه دی. نبی علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک کې فرمایي من تشبه بقوم فهو منهم. څوک چې د داسې خلکو سره مشابهت کوي چې هغه زموږ څخه بغیر بل څوک وي، نو دا خلک به بیا د قیامت په ورځ د هغوی تر بیرغ لاندې راپورته کیږي. اوس ته وګوره، آیا ته غواړې چې د عیسایانو تر بیرغ لاندې راپورته سي او که د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم؟ نو د هغوی سره په دې کریسمس او یا د دوی په نورو محفلونو او اخترونو کې شرکت مه کوه. او حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وای لا تدخلوا علی المشرکین فی کنائسهم یوم عیدهم. ای مسلمانانو، تاسې د مشرکینو په کنایسو، په عبادت خانو کې د دوی د اخترونو په ورځ باندې مه داخلیږئ. فإن السخطة تنزل علیهم، ځکه چې د الله رب لا یزال غضب پر دوی باندې را نازلیږي، نو تر دې غضب لاندې به ته هم راشي، دا غضب و قهر به د رب لا یزال پر تا باندې هم وسی. نور څلور سره مذاهب په دې باندې اتفاق لري چې دغه کریسمس لمانځل او شرکت ورسره کول، ګډون ورسره ورکول، مبارکي ورکول، تحفې او هدیې قبلول، دا ټول حرام دي. په څلور سره مذاهبو کې دا حرام دي. عمدة القاری شپږم جلد 200 صفحه. البیان والتحصیل اتم جلد 455 صفحه. الغرر البهیه دریم جلد 58 صفحه. الاقناع اول جلد 319 صفحه. او داشان الدر المختار شپږم جلد 253 صفحه. دا ټول فقها دا خبره لیکي چې د دې سره شرکت کول او ګډون کول دا حرام دي. په دې باندې د څلورو مذاهبو اتفاق دی. تاسو ته ما د کتابونو حوالې درکړلې. نو مسلمان ته جواز نه لري یا د دوی هدیې قبول کړي یا مبارکي ورکړي او یا شرکت ورسره وکړي. که هغه مسلمان ته یا د دې په باره کې څه لفظ ووایي، تاسې به د مبارکبادۍ هیڅ خبره هم نه ورته کوئ، خاموش. که څه مو ورته وویل او په خبر واز، نو تاسې په دې باندې کفر ته وځئ، ځکه چې د دې مطلب دا راوځي چې دوی و عیسی علیه السلام د الله تبارک وتعالی نعوذ بالله زوی دی، تثلیث عقیده لري او دا حرام کار کوي. نو په دې ته ورسره خوشحاله سوې
په دغه شرک او کفر د دوی ته مبارکي ورکړله نو دا تا هم کفر ته باسي د دې څخه په کلکه باندې باید مسلمان اجتناب وکړي والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتی حکیم الله صابر الحنفي صاحب.